بسم الله الرحمن الرحیم راځو بیا یوټیوب ته خدا ویډیو خو زمونږه جوړه شوه زه اوس دا کنټرول ای سلیکټ کوم دا سه ټول دا کم ایمیج چې موږ سره فلټر دي دا می سل ال د کلیک کوم کنټرول ای او بیا سوم کیبورډ نه ډیلیټ پرس کوم دا و ډیلیټ شي اوس راځو بیا ویډیو باندې کار کوو زمو ول انزرټ انزرټ لاړم انزرټ ویډیو دلته ما سره یو ویډیو دا ویډیو ما سره ډیسکټاپ کې ډیسکټاپ کې چې ویډیو دا د ګلپانه ویډیو دا می واغسلم دی ویډیو کته وګور دا سه پلی کوم دا موږ سره ویډیو دا زه غواړم دی ویډیو کې یو ځکه د اواز ډیر سلو شي یو ځکه د اواز چی شي تیز شي نو دی لپاره څه کوم دی ویډیو باندې ما کلیک وکړه زه مچېرته زه مدلته هغه د چلاړلې دی ځدا آډیو دا آډیو ته چلاړل ته ګوره لیکلی آډیو ویور چې کلیک کړه ته د آډیو اواز خي اوس مطلب زه دا ویډیو دی جن دی جن پلی کړم ګوره ا اول کې ډیر سلو دی اواز ګوره بیا ورپسې تیز دی دلته ګوره بیا اواز سلو شوی ګوره بیا سلو شوی دلته اوس ګوره دا ویډیو زه کټ کوم دغلته دلته مې کلیک کو دا ویډیو زه څه کوم زه کټ کوم دا اول دی ځین هم د آډیو ویور مونږ خلاصول شي په دې کلیک او د آډیو ویور په دې کلیک د آډیو ویور مونږ ته خلاصیږي او دی ځین هم کولی شي دا بیرته ټایملاین باندې مې کلیک کو زه دا ویډیو دی ځې پورې ماته پکار دی دی جی نه دا زه کټ کوم دلته مې کټ کړه دی خو دا ویډیو مې ډیلیټ کړه او دلته مې دا څه چلو وګوره دا مې کټ کړه دا مې ختم کړه اوس دلته اوس وګوره دی چې دا ویډیو زه پرې کوم پلی مې کلیک کړه اواز سلو دی دا اوس تیزیږي زه غواړم اواز کې تیز شي وروسته سلو شي زه دلته څه شره کومه دی آر ډی ویور باندې ما دلته کلیک کدی سینم کولای شي او هغه سینم کولای شي په دې مې کلیک په دې چې کلیک دا شین لاین ګوري دا د آر ډی لپاره دی زه غواړم دا ویډیو اول دلته مې کلیک وکم اے دا نه خچ راغله بیا ته په دې هغه باندې کلیک کولای شي دی لاین باندې په دې مې کلیک وکم دا هم دسه برابر بوته ته دا آر ډی اول کې څه وسی اوچته وسی کم ځې پر اوچته وسی راځه راځه ګروستې شو دې ځکه غواړم سلو شي بیا هم په دې باندې دلته څه چلو کو بیا ته په دې کلیک کداسې دا سه لاین چراغه او دلته بیا کلیک کو دا مې واغس سم لاندې مې بيخي سلو کو دلته مې لاندې راوستو اوس وګوره دلته مې کلیک کداسې او دا مې لاندې راوستو نور مې لاندې راوستو او دې ځته مې راوستو بیا لاړم پروجیکټ باندې مې کلیک کو سٹارټ لاړم اوس ته وګوره څومره واسټ شو وره اواز ډیر شو غواړم دلته بیرته اواز اوچت شي دی باندې دلته بیا په دې باندې کلیک کو دلته بل کلیک مې دلته وکړو او دلته مې څه چلو کو دا اواز بیرته دی نو واغستو اوچت مې کو پروجیکټ من لاړم سٹارټ لاړم پلی مې کلیک کو شو غوړو ته صحیح شو دا موږ سره چې شي څنګه دا یو ویډیو کې اواز زیاته کمې بکی یا یو بل خبره زه دلته ګور دا ویډیو مې واصله کنټرول ایم اقدام مې ډیلیټ کړو بل ویډیو زه پیدا کوم هغه کې چې لکه مشکلات پیدا شوي لاړم انزرټ ویډیو ته لاړم مات کمپیوټر کې دلته ما یو ویډیو جوړ کړی دا لاړم ډیټا کې او مای ګاډ بیک ډیټا ته لاړم دلته لاړم لرننګ ته لاړم لرننګ کې بیا لاړم ایم ایس آفس ته ایم ایس آفس کې دلته سو ویډیو ګان دی مای لرننګ دې کې ما سره دلته ویډیو ګان امپورټنت سی دلته ګور زه یو ویډیو پلی کوم چې کوم ویډیو ده نه پېږم دا کدا دا دې باندې ما کلیک وکړو دې کې څه مشکلات دي ګوره ښه سکیدا دا ویډیو مونږه یوټیوب کې جوړ کړی ګوره ښه ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو زه محمد دلته اوسو ګوره ښه اما دا بل ویډیو आवाज ټټکړې خپل خبر مې زیات جګه کړې دي ورسلام صاحب زاده د ګلوبل خپل ویډیو आवाज نشته ګوره ورسته زیاتیږي ورخه ویتر څنګه استاد خپل ګرانو هیوادوالو ته د مایکروسافت ایکسل فنکشن او فرمول ویډیو لرننګ د زړه کومې ډالې کوم الله رب عزت دی وکړي چې تاسو وکولې شئ د دې موقع څخه په پښپړ ټوګه ګټه واخلې ترڅو تاسو پر اتلونکو کې د افغانستان ته ملت د پاره आवाज زیاتیږي ښه سلام تاسو د دې محمد اسلام دا وګورم
اواز یاد شو دا کار ټول چیز ته کیږي یونیټ کې کیږي. یو ځکه اواز یو بل خپل خبرې کوي. یو کس ته مثلا غټ سړی دی هغه خبرې کوي کنه، ته غواړې چې د هغه اواز هغه شي تیز شي، ستا اواز سلو شي پکې، یا دا خپل اواز تیزول غواړي، دا ټول دیزي کېږي پکې. یا مثلا ګوره زه دوه دانې ویډیوګانې مکس کوم، زه لاړم دلته سوشل میډیا کې، لاړم ویډیو ته انزرټ ویډیو مې واغست، دوه ویډیوګانې مې واغستلې، ما سره دوه ویډیوګانې، دا ویډیو مې واغستله او دا مې واغسته، اوپن مې کلیک کړو، ښه دا مې واغستله، دا مې خلاصه کړه، په دې مې کلیک کړو اوپن، او بیا لاړم دلته همدا ویډیو مې سوشل وکړه، دلته دې باندې مې کلیک، ویډیو مې لکه مکړه، دلته مې دا کټ کړه او دا دې خود مې ډیلیټ کړه، دا مې ډیلیټ کړه، لږ نور مخکې لاړم دیزې پورې ما واغسته، دا مې کټ کړه، دې خو مې ډیلیټ کړه. اوس بله ویډیو مې راوسته، لاړم دلته انزرټ ویډیو ته، ویډیو مې واغسته، دا ویډیو مې واغستله، دا ویډیو مې لاندې راوستله، دلته مې راوستله، دا مې څه کړه، دیزې پورې مې کټ کړه، په دې مې کلیک کړه، داسې دا مې کلیک کړه، کټ باندې مې کلیک کړه، او مای ګاډ، دیز پورې لاړم، کټ مې ورته وویلې، دا خو دا ډیلیټ کړه. اوس ما سره دوه ویډیوګانې دي، زه غواړم د دې یو آواز سلو یو ځکې د دې بل چدي دې باندې بل اډ ویور باندې کلیک کړي، د دې آواز ورته مې شیاره، دلته دې نه دیز پورې، دلته مې کلیک کړه، دیز کې د دا آواز سلو وي، دواړه آوازونه دي دیز پورې، او بیا مې دلته کلیک کړو، دلته د آواز اوچتي دیزي پورې، دلته مې بیا کلیک وکړو، د آواز مې ټیټ کړو، دې بل ویډیو باندې مې کلیک کړو، په دې باندې مې کلیک کړو، دلته ورته د آواز دی اوچتي، اے په دې مې کلیک کړو، دلته ښه اوچتي دیزي پورې، دا اوچتي، دلته دې بیا دا ټیټ شي، په دې مې کلیک کړو، ښه ټیټ شوې، دا مې بیا کلیک کړو، دلته دا مې بره بوتو، او دلته مې بیا کلیک کړو، دا مې لاندې راوست. اوس ته وګوره پروجیکټ مې کلیک سٹارټ لاړم، پلی اس ګوره ته خسي، دا ویډیوګانې څنګه هغه کې دام وسوي، خیر دلته سو دواړه ویډیوګانې یو ځای شوې دي، دې باندې خبرې کوو مونږ تاسو، چې څنګه دا یو ویډیو زه غواړم بل ځای ته لاړ شي، دا بل ځای ته لاړ شي، دې خبر باندې باندې خبرې کوو. پروجیکټ سٹارټ پلی، اوس ته وګوره ګوره د دې اواز چې ښه ده لاندې ګوره، لکه دا دغه سیستم باندې کار کول شو. اوس بل مهمه دا خو ساوند په باره کې خبرې وي، ساوند په باره کې خبرې خلاص شوې. زه اوس غواړم دوه ویډیوګانې یو ځای کړم، دا یو دی لږ ښکاره شي، بل ډېر ښکاره شي. اول مې په دې کلیک وکړو، دا ویډیوګانې مې بیرته سوشل وکړې، دا مې ډیلیټ کړې، دا مې ډیلیټ کړې، سر نه راوړم دا ویډیو، لاړم انزرټ ویډیو ته، ویډیو مې واغسله، دا یو ویډیو شو ما سره، دا مې واغسله، تر دیزي پورې مې کټ کړه، دیزي پورې کټ مې ورته ویل، اخوا مې ډیلیټ کړه، بیا لاړم انزرټ ته، بل ویډیو مې واغسله، اے دا ویډیو مې واغسله، اوپن مې کړه، ډبل کلیک، دا مې دلته لاندې راوستله، او سوشل مې وکړو، لاړم دا مې دیزي دیزي پورې راوستله، دیز پورې راغلم، دا مې کټ کړه، او خدایا فل سکرین مې کړه، ښه دلته په دې مې کلیک وکړو، دا مې ډیلیټ کړه، دو ویډیوګانې دي ما سره، دا ویډیو د ویډیو په سر باندې ده، زه غواړم دا ویډیو دې دلته یا دې کونج ته کولی شي، دا ویډیو یو کونج ته بوزې رسې، دې کونج ته مې راوستله، دواړه ویډیوګان دې پلی داسې مې کولی شي، دا دیم پلی، دا دیم پلی، پکې بله ویډیو دلته راوړه، بله دلته راوړه، بله دلته راوړه، که ته وایې چې نه دواړه دي، رام دې دا ښکاري، هم دغه ښکاري، دا د دې سایز به غټ کړي، سایز دې غټ کړو، اوس غواړې دا لږ زره خیرې دواړه ښکاري، ماته لاړ به شي ماسک کرومکی ته به لاړ شي، دلته چې لاړې دیز کې نه دی، اپلای اوورلې به یا دیز نه کولی شي، دلته لاړ شه، دیز کې نه دی، دیز هغه دا خو بارډر زیاتې کمی دیتا، او دا ترانسپیرنسی، ترانسپیرنسی باندې کلیک کړي، دا به لږ دې خطر راوړي، ګوره دواړه ویډیوګانې ښکاري، فکر دې ورته، دا مې چې کلیک کړی، او د یو ساوند زلري کوم، مثلا د دې ساوند ملري کو، دې باندې کلیک کا، سپلټ آډیو، د دې آواز مې ختم کو، دا مې ختم کو، او بیا لاړم سٹارټ ته لاړم، پلی ته لاړم، زه ګورم دا دواړه ویډیوګانې ما تخکاری، ګورې صحیح شوه.
پدې خو رسیدلې دا دې پدې دا ریکارډ بم بس کو بل ریکارډ ورکړو.